إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دالله سبحانه وتعالى بشمار نعمتوني بدي خبل مخلوق باني چلاغي سابول گران دي، خصوصا بدي زمانه كي و زمان بدي وقت كي و بدي دور كي كما پوه چه الله سبحانه وتعالى دي انسان لور کرده، دي تکنالوجي تسره و گوري دانن سبا چه کما ده او پراخ شوی ده ټکنالوژي، قسمه قسم آلات او سیزونه راووتل چې انسان پکې سوچو کې نو حیران شي. د دې آلاتو د لاسه، د دې ټکنالوژۍ د لاسه، د خلکو رابطې د یو بل سره اسانې شوې او لرې نږدې کو. خودی سیم کلنا کلکیگی چی اغا نیجدی لری که وصله بوی چی لری نیجدی که دا خوازیه ده، نیجدی سنگ لری کهی نو داغی تفصیل خوب خب دی منز که رازی درس خوب دی منز که یو خبر دای ده ساتا چی نیجدی لری کهی اللہ سبحانه وتعالی نیجدی ده، نو چې کله سړی دا ټکنالوژي او دا آلات غلط استعمال کړي نو هغه لرې خو نږدې شو، کوم ملګري او خپل خپلوان و رابطې خو هغه نږدې تې لرې شو، یعنې د الله نه لرې شو، د الله سره رابطه کمزورې شو. نن سبا انټرنیټ ته وګوره، دا یو نعمت دی چې الله سبحانه وتعالی موږ لرا کړی او په دې باندې شکر ادا کول غواړي چې الله سبحانه وتعالی دا اسانتیا پیدا کړې ده موږ ته. په هغه نعمتونو کې یو نعمت دا انټرنیټ دی چې دا مخکې نږدې وخته پورې نه و، شاته ډېر مزه، بلکې نږدې وخته پورې دا نیټ او دا انټرنیټ او دا قیسې نه وې. اوس دا دومره عام شوي دي چې په هر کور کې دننه وي، او د ماشوم سره او د لوی سره، د زنانه او نارینه ټولو سره لاس کې دي. انټرنیټ دومره عام شو، بلکې د بعض غریزي علاقې چې هلته د خوراک څښاک سهولت به نه میلوږي، خو د انټرنیټ سهولت پکې وي. هغې کې د دې یهودو نصاره او خپل اهداف هم دي، ځکه دا ډېر عام کړی، نو دغه علاقو کې هم ته د نیټ کار کوي. دا انټرنیټ سید چې الله نعمت ته خدای دې ساتي چې الله دا نعمت به استعماله پاغه سکی چې باغې باندې الله سبحانه وتعالی راضی کی، او دا دې نعمت شکر ادا کول. دا نعمت شکر ادا کول دی چې ته استعمال کی پاغه سکی چې باغې باندې الله راضی، او پاغه سکی استعمال نه کی چې د سنت الله سبحانه وتعالی منع کړي. نن سبا د انټرنیټ د عام کېدو د لاسه ډېر مسلمانان وروڼه او خویندې هغه موږ وینو چې هغوی د الله د حدودو نه وړېدلي، او شریعت چې کوم پولې یې ښودي د هغې نه تېر شوي، او د ډېر حده پورې دشمن کامیاب شوی. یو ما مخکې هم دا خبر ته اوسته کړی چې جنگ په دوه قسمه، یو جنگ هغه جنگی چې میدان کې سړی مخامخ شي یو بل سره او مقابله وکړي، په توره ټوپک تماچه باندې مقابله وکړي، په پرزولو وکړي. په دې قسمه جنگ کې کېدی نه شي چې کفار زموږ نه وګټي، دا نه منلو خبره، او هغو ته هم پته ده.
نو دویم جنگ دی غیته الغزو الفکری ویل کی اغه جنگ چې پای کی دماغ استعمالی او په دې جنگ کې مسلمانان بانتهای کمزوري ځکه چې د ډیرو مسلمانانو دماغ سوچ فکر هغه د خېټې نه اوړي او د شهوت پوره کولو نه نو یا سوچ او فکر د خېټې د شهوت سره دی او یا د عورت د شهوت سره دی او هغه زمونږ د دشمن د هغوی سوچ ډېر اوږد دی نو د پته چې مسلمانان په دغه جنګ کې نشو خرابولی نو راشه په دې جنګ کې خرابو چې هغه د فکر او د سوچ او د دماغو جنګ دی نو دا قسمه آلات د هغوی جوړ کړو په دې کې نقصانات ښه ډېر دي خو نن سبا د دې نه خلاصې نشتی که موږ داسې وایو چې بالکل یې بند کړه نو دا کېدی نشي چې بالکل یې بند کړي استعمال به دې لازمي نو بیا څنګه به استعمالو د هغې بعض آداب او بعض طریقې د قرآن او حدیث په رڼا کې دا اگر که اوږده موضوع ده خو موږ به راټوله کړو په یو څو نصیحتونو کې او زما اکثر موضوع اکثر بیان او اکثر درس کې زه دې خبرې ته لازم اشاره کوم او د هغې وجه دا ده چې دا یو عامه خبره ده نو کوم شی چې عام شي د هغې باره کې به نصیحتونه ډېر کړي بلکې ټول علماو له او دعاتو له دا پکار ده چې حالاتو مطابق هغوی درسونه او بیانونه وکړي ما خبره ده کوله چې د انټرنیټ د استعمال نه بغیر گزاره نه کیږي نن سبا بلکې کمې ادارې ته چې ورځي حکومتي ادارې ته که عامې ادارې ته هغه هم تاته وایي چې دا کار په انټرنیټ کیږي داسې کیږي دغه کیږي نو که یو سړی ډېر وایي چې زه نه استعمالوم خو استعمالوي به نو دا یو څو نصیحتونه د زړه د کومې نه د یاد ساتئ هر هغه سړی چې دا انټرنیټ استعمالوي هر هغه سړی چې انټرنیټ استعمالوي او انټرنیټ دا لفظ دا عام لفظ دی په دې کې هر څه دننه رالو موږ یو خاص خبره نه کوو چې مثال کې پلانې شی استعمالول په نیټ باندې نه نیټ استعمالول انټرنیټ استعمالول دا عام ټکی په دې کې ټولې خبرې دننه راځي او د هغې تفصیل به راځي انشاءالله یو څو نصیحتونه اولنی نصیحت د سترګو حفاظت انټرنیټ که نعمت دی خو فتنه هم ده او غټه فتنه ده او په دې کې داسې داعیان دي دعوت ورکوونکي چې هغه د جهنم په دروازو ولاړ دي او تا به راکاږي د جهنم طرف ته د هغوی کوشش دا دی چې څنګه به دا سړی موږ جهنم ته راکاږو او څنګه به دا سړی موږ د الله سبحانه وتعالی په نافرمانۍ کې اخته کوو که تاسو خیال کړئ چې کله څوک نیټ استعمالوي او یو صفحه کولو کې یو پاڼه کولو کې په نیټ کې یا فیسبوک یا بله بله که هر شی نو په هغې کې به تاته د جنکو تصویران دا به لازم راځي دا فتنه ده داسې نه شي کېدی چې یو سړی وي چې زه به بالکل محفوظ یم د دې هر څه نه دا به ستا مخې نه راځي او ته به کوشش کې د هغې نه د بچ کېدو او د دشمن دغه چال دی چې موږ وشرمی او زموږ دین خراب کی نو ته به کله کله په موبایل کې ګوتې وایې اکدم به په دې باندې یو تصویر راشي د زنانه نو ته به ښه عزتمن سړی خوښ شې چې خلک ویني د هغوی بل شان ګومان شي وایي دا سړی به قصدن دا چل کوي د به دا طریقې نو هغه عزتمن سړی د هغه ملګرو په سترګو کې څه شي سپک شي پرېږدي دې نه په ارام که ته هر څه ګورې او ماته داسې یو دغه وښایې په نیټ کې یو صفحه یو ویبسایټ
چې هغه د زنانو تصویرونه پاکي کوي نو د شمار چته به وسوي او هغې له ډېر خلک نه ورځي. هغه شمار چې دي هغه ډېر خلک استفاده نه کوي. کوم ګن بلا چې نن سبا استعمالیږي په هو کې یو مشهوره یوټیوب دی او دا ډک دی د زنانو د تصویرانو نه او د ویډیوګانو نه او د فحش کارونو نه. بیا فیسبوک دی اندم دغه شی دی زنانو تصویران ویډیوګانې دا به ته راځي. نو نصیحت اولنې د سترګو حفاظت. د دین د دشمنان غواړي چې تا په ګناهونو کې اخته کړي. الله سبحانه وتعالى په قرآن کې دا خبره کړې ده، والله يريد أن يتوب عليكم. الله غواړي چې تاسو توبه وباسي او الله غواړي چې تاسو د ګناهونو نه څه شي پاک شي. خالدین دشمنان څه غواړي؟ ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. الله وي الدين دشمنان غواړي چې ته کوږ شي او خډیر کوږ شي د دین نه واوړې. دا الله خبره ده. اوس که زما خبره وي نو کېدی شي چا ویلی وي چې مړه ده خو دی خپله خبره کوي. الله وي زه دا غواړم چې تاسو د ګناهونو نه پاک شي او د دین دشمنان دا غواړي چې تاسو کاږه شئ د نیغې لارې نه او د هغې نه واوړئ په ګناهونو کې اخته شي. مسلمان له چې الله کوم عزت ورکړی دی هغه د دین د لاسه دی، د خپل دین حفاظت او د دین په حفاظت کې دی چې د سترګو حفاظت وکړي. د مؤمنانو شان الله ذکر کړی په قرآن کې څه وی الله، والذین لا یشهدون الزور. مؤمنان هغه خلک دي چې دوی د دروغو مجلسونو له نه ځي، دوی د ټنګ ټکور په مجلسونو کې نه کینی، دوی په هغه مجلسونو کې نه کینی چې په هغه کې د دین خلاف کار کوي. بیا الله څه وایي، وإذا مروا باللغو مروا كراما. الله وایي که چېرته د بې دینۍ په کار داسې تیریږي نو صرف تیر شي. دا یو اهم نصیحت. الله وایي تیر شي، نو که چېرته ستا مخې له داسې تصویر راشي نو څه کوه څه کوه. دلته الله څه وایي؟ څه کوي؟ تیر شي. تیرېدو مطلب دی چې ودرېږي به نه. دا آیت خو الله سبحانه وتعالی دا خبره کوي چې کله دوی په داسې مجلس باندې تیر شي چې پای کې د الله نه فرمانی کېږي نو صرف پې تیریږي ایکې څه نه اخلي ایته ودرېږي نه. نو په دې کې دنه دا خبره هم راله، کله چې ته انټرنیټ استعمالوې او چېرته مخې ته داسې تصویر یا څه شی راغی نو په هغې باندې تیریږه. او دا د شیطان یو دغې چې نه زه خیر یو نظر، د خیر یو نظر د ابتدای د تباهي. نن یو نظر سبا دوه بلوز درې نو بیا به ورسره عادت شي، نو بیا به دا نشه جوړه شي. په بل ځای کې الله سبحانه وتعالی دا خبره کړې د مؤمنانو صفت یې کړی څه وی الله، وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه. الله يكل جدوي سكار ويني تغا بالتو كاري ده دين خلاب كاري أعرضوا عن ده غينا مخواري هر بفايده كارنا مؤمن مخاري وغي تودري جينا عام بفايده كارنا چه بيه گناه كاري چه ده گناه كاري نبيه بسن مؤمن غي تودري جي او بايك بي ساخلي. نما طول رونا وخواندو ده نصيحت که چېرته تاسو انټرنیټ استعمالوو په هغې کې مخې ته د زنانو تصویران راشي او دعوت درکوي تا ته چې دې طرف ته وګوره د الله نه فرماني وکړه نو هغه مه کوه. دویم نصیحت هغه ده د الله نه یره کله چې یوازې یې. دا ډېر اهم نصیحت، د الله نه یره چې کله سه کله یوازې یې. الله اکبر. د منافقت ډېر صفات دي چې هغه د علماو بیان کړي، قرآن او حدیث نه راویستي. یو صفت وي د منافق دا دی چې د الله نه یریږي د خلکو په مخ کې، ځان له دې نه یریږي. د الله د یرې نه ځان په دې ښکاره کېږي زه جاړمه د خلکو په مخ کې، خو یوازې چېرته دې سترګې نه اوښکه نه اتلې.
دخل کو مخ کی چودری ودوگ د منزونه کی زل لبیا یو رکاتوم نکی دا د منافقت صفت دلانه یره چې کله یوازی دلانه یره چې کله تی او لای او انټرنیټ د سره ای بیا په دغه ټیم کې دلانه یری ده دغه ټیم امتحان ده چې صرف الله تعینی او نور څوک د خوا کې نه او ته ګناه ونه کې د دې لپاره غټ ایمان پکار الله یې موږ ته نصیب کړي ځکه چې دا ډېر خلک د دې مخلوق قدر کوي د هغوی په مخ کې غلط څه نه ګوري خو چې کله دی یوازې شي بالکل د الله سبحانه وتعالی سره نه بیا هره ګناه کوي او دغه انسانان دي چې ایمانونه ډېر کمزوري شوي چې سړی ته دا احساس پخپله دی وی الله ما ییني زما اوري او چې الله ییني اوري نو خو دیزي کې دی مینی که نه ځکه یو کس وی زوی ته نصیحت کوو وی چې کله د شپې تیاره شي والنفس داعية إلى الطغيان أو نفس ده تدعوت تركي جي گناوك ده اللانا فرمانيوك أو بيادة تدامو ويك جي شبه ده تيارة ده سوك تنيني نوي پا جواب كو تدوا وچا جي تيري پيدا كده ده غميني سيده جي مخلوق تنيني وچا جي ده تيارة پيدا كده ده غديني چي كلا ده قانون ساب ازلكيوه دا قاعده او دا نصیحت ستا په زړه کې و نو ته به د الله نه یریږي که د خلکو په مخ کې و که یوازې دا د مؤمن شان دی د الله نه یریږي هر وخت الله سبحانه وتعالی صفت په من کې پیدا کړي الله د منافقانو خبره هم کړې ده نسوي الله سبحانه وتعالی په سورة النساء کې يستغفون من الناس الله یریږي او پټیږي د خلکو نه دا د منافق صفت ولا يستغفون من الله وهو معهم او نيريږي دا الله نه چې هغه دوی سره دی علم قدرت احاطه اورېده لیده په دې لحاظ سره الله زموږ سره دی يستغفون من الناس ولا يستغفون من الله وهو معهم هغه کم سړی چې د عرش په سوري کې به ولاړي په اوه قسمه خلکو کې یو دغه دی چې ښایسته جنۍ وله دعوت ورکړی و د زینا اوچت نسب وله او مالداره نو هغه ورته ویلو چې انی اخاف الله زه یېرېږم د چا نه د الله سبحانه وتعالی نه دغه خلک دي چې الله ورته ګران دی د هر چا نه زیات او د ایمان پته ګوره په اصل کې چې کله یوازې پته لګي په دغه ټیم کې د ایمان پته لګي اوس یو سړی د شپې په توره تیاره کې ولاړ دی اوږد مونځ کوي او ژاړي نو واضح خبرې چا ته خو یې نشي دلیل دی چې دا عمل څه دی دا خالص دی د الله دپاره او چې سړی په جومات کې لګیا دی په لاره کې لګیا دی په دکان کې لګیا دی د ملګرو په مخ کې لګیا دی نو بیا کیدی شي او کیدی شي دواړه خبرې کیدی شي یا د عمل خالص د الله دپاره دی او یا د چا دپاره دی مخلوقاتو دپاره دی او چې ځان لی یو سړی په هغه اووه قسمه خلکو کې یو رسول صلی الله علیه وسلم ذکر کړی دی ورجل ذکر الله خالیا ففاضت عینه او یو هغه سړی چې یوازې ناس یک یوازې او الله ورته رایاد شو نو د سترګو نه یې اوښکې لاړې ولې رسول صلی الله علیه وسلم یوازې ناس ځکه چې دا یوازې چې سړی جاړي نو دا پخه خبره ده سو فیصد چې دی د چا د یرې نه جاړي د الله د یرې نه جاړي ځکه چا ته خو د خوسه نشته الله په قرآن کې څه وایي دا دی رب نه مطلب کم ځکه پټ شي سوی الله ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم إلا هو معهم أينما كانوا الله وجه دريك ساني پتي خبري كي سلورة من زيما أو چه پينزي إلا هو سادس ومزيش بغم يما أو كديري أو كلغي
هو معهم اينما كانوا زد غوي سلام غوي بهر زيكي ندير من مت سنگ پٹش او سنگ بتدا گنا پٹکی چیز انٹرنیٹ استعمالو ما او پدی کی غلط سے گور ما ولیا ذو بالله زما پٹشم دلن ددی رب نے مت سنگ پٹشی چی خپل زان مبارک سوئی يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور الله يزد استرقو خيانتهم في جنما أو پس سنوكي جي سيدي أغراتهم پتا پس سنوكي جي سيدي لكن دانت تالا كده ندي گوره أو تا انترنت استعمال کو أو پاقی كده داو كتو دغا دي وكتو الله يداخو پريده پا دي سنوكي جي سيدي دام ما تمعلوم دي نو سنگ بتا دی ربنا پتش دا گناونا تبایی که دی انسان زیت یو حدیث بیانو ما ما تا سمخ کم بیان کرده امام ابن ماجر رحمه الله روڑه او شیخ البانی سعی کرده دا ثوبان رضی اللہ عنہ حدیث دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لأعلمن اقواما من امتی یأتون یوم القیامت بحسنات امثال جبال تهامة زب خپل امت کی دیس خلق بیجن جی قیامت پروز با دومر دیر نیکیانی روڑی لکه دی اتحام علاقی دا غرر غرون چی دی غرون امر نیکیانی بی فیجعلوها اللہ عز و جل هباء منثورا اللہ بولا نیکیانی طولی دولکی وابل و زیوانا ختم بش ثوبانوی چی یا رسول اللہ صفهم لنا جلهم لنا یا رسول اللہ دا خلق منگتا او خیدا سوکت الا نكون منهم دي جنيت من بكي وسعب الكلام بزان ويريد ودي سنه بدي خلقو كي منغم الرسول صلى الله عليه وسلم اما انهم اخوانكم دا استشرون لي ومن جلدتكم ام دقش استاذ بجان انسانان دي ودقش سرمني دا يو شي ايتاس شي چله بي سفرق يا رسول الله ولكنهم اقوام الرسول صلى الله عليه وسلم كده مرض دي إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها كلت يوازي شي نبيد يوي قنان مخناري تي يوازي شي بيد الله قدر نكي تي يوازي شي بيد الله احترام نكي نقول ما مولي خبرنا لك يو سلي سرا دا غرون عمرني كياني وغطور ولا الله دلي وليك زمان دا عبادت ديس عبادت التق رسول زمان سوي أغوصر نيكياني دا غرون عمر زمان سر سيدي سره سره نشتی او پیپا کی ذنوب الخلوات دا پت گناهون رایشی نو سب تاوڑی اللہ مخیطا پا کم مخبت را اللہ مخیطا زی دا دویم نصیحت دریم نصیحت اغا چی کلم سے خبر نشر کوئی نو مخی دا غیس کوئی تحقیق کوئی او سوچ کوئی سل پیری سوچو کا سل پیری چی دا کم خبر چی زن شرکو ما دا دی بزا اللہ لسنگ جواب ورکو ما وکہ جواب دا سرہو نو بیسکا نشرکا جواب دا سر نشتی میں نشرکو سچی تلی کی او سچی تپو دی گوتو یو بٹن ہوئے کن دا گوتی بم خاوری شو تمم خاوری شو ختم بشو خدار سب دی پاتی شو دی بنا تپ اوس کی یو سڑے قلم روالی سی چیز روالی ولی کی اگر قلم مخاوری شی اگر لاس مخاوری شی او وقت کی اگر انسان ختم شی اگر سی چیلی کری دا اگر پاتی شی اگر نختمی اب تا تا دا قیام پا روز مرا مخیطا کی سی چی تا نشرکے نو سو چو که چی تا سبال نی او تا پسی شا تا دا پاتی شی نو ستا خواه خدا او کنه دویما کم سڑے چی سن شرکے اسلی کی دے خلقو تخپل دماغ خی علماء وی کتاب لکل دیر گران کار دے ولی وی کم سڑے چی کتاب لکی دے دے خپل دماغ پا ورغوی کی دے خلقو توی زدائی مہا زکر چی دے کتاب نما دے پتہ لگی چی دے سنگ سڑے دے تا چی سن شرکے تا خلقو تخی چی زدائی قبیلی سڑے مہا زما دا خوی دے زما دا تربیت شوی دے زما دا خاندان دے زدیسیم زدیسیم اس بودی خلق باقی یادی کتا دا غواری چی کتا دا غواری
چې خلک دې ښه یاد کړي هم ستا په لاس کې ده، که ته دا غواړې چې خلک دې بد یاد کړي هم ستا په لاس کې ده. د انټرنیټ کې یو نقصان دا دی چې دا بې تحقیق خبرونه نشر کول، او بیا خصوصا د پښتنو غو تپوس مه کوه. دا خو غړ سیاستدانان دي چې کینی زمونږ د عوام، نو نور هر څه به پاتې او دی به په دې ګوتې وایي چې پلانی صدر دي سي او پلانی وزیر اعظم دي سي، پلانی ملک له دې سي په کارو، پلانی دې سي په کارو. ته به چې د چېرته د یو ملک صدر پاتې شوی دی واته کاله یا دی وزیر اعظم پاتې شوی، مؤمن په باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي دی په هغه کارونو کې ګوتې نه وایي چې د ده سره تعلق نه ساتي، په پالتو کارونو کې مسلمان ګوتې نه وایي. ګورې نو بیا دا خبرونه نشر کول بې تحقیقه، د دې بتنه قیامت پر وروسته پوس کی. یا ایها الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا، که چېرته یو خبر راورسي الله وایي تحقیق یې وکړئ. داسې دا وکړه نه، خصوصا د دین مسله اخو به زر پیری تلی. خدای نن سبا لکه فیسبوک کې ولیدي چا لیکلي رسول صلی الله علیه وسلم، دسې ټک شیر به کړي او بیا دسې خوشحاله مي چې لکه نن ما د څه کار وکړو، د نیکۍ کار دی وکړو. د الله بنده ښه که دا دروغ وي د رسول صلی الله علیه وسلم په نوم، نو بیا څومره غټ نقصان دی وکړو. یو شی به نشر کړي، لسو کسانو ته مخکې ولېږه، نن د شپې به ته خوشخبري واورې وایي. او کدی ونه لېږله، کدی ونه لېږله، نو دا د مصیبت به راځي. زموږ د ایمانونو دومره کمزوري چې هلته هغه ټکې وګورو چې دا د مصیبت به راځي، یو به سل پیرې مخکې نشر کړو جو د مصیبت رانشي. دا بس پکې وریاذ بالله د ایمان ته چیلنج ورکوي، وایي که مسلمان نه نشر به کې دا قسمه خبرې څوک نه کوي. او که د چا د الله په آخرت ایمان نو هغه به نشر کوي، صرف د څه دپاره چې دا زما دا پوسټ او زما دا صفحه او دا پاڼه او زه مشهور شم، نو چې دا ټکی پکې څوک ویني چې که ستا په الله ایمان بیا به نشر کوي، نو بیا خو لازم نشر کوي د عوام. خو د مؤمن کار دا دی چې دی د چا په خبرو کې نه راځي، څه چې هم نشر کوي که دین سره تعلق ساتي، نو د علماو سره د مشورې نه بعد، د پوه خلکو سره د مشورې نه بعد دا نشر کوم، لایق دی دی چې زه نشر کوم. یا د عالم خبره درس نشر کوي، اوس خبره نه، خو دا حدیثونه چې نن سوا نشر کوي. والله العظیم ما ته په خپل سوسو حدیثونه دي چې مخې ته راغلي چې هغې ته لیکلي لاندې صحیح بخاري، سړی حیران شي چې دا حدیث خو ما ول پر واورو ده وایي صحیح بخاري، یعنی په داسې کتاب کې هم نه دی چې هغه داسې معروف نه دی. نه نه، هغه معروف کتاب چې هغه د قرآن نه بس صحیح کتاب دی، په هغې کې دا حدیث نه څنګه دي ناشنا حدیث چې بیا موږ ولټو نو هغه په صحیح بخاري کې نه دروغ لیکلي، لاندې لیکلي مسلم شریف چې وګوره به یې کې نه دا سنن ترمذی ابو داود دا. نو دې خبرونه د نشر کولو نه ځان لرې ساتئ، د هغه وخته پورې چې څو پورې تاسو دې خبرې تحقیق نه کړی. د دې به تپوس کی الله سوی په قرآن کې ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. ان السمع والبصر والفؤاد، د دې سترګو مبارکې به درنه تپوس کی، د دې ژبې مبارکې به تپوس کی، د دې غوږونو مبارکې به تپوس کی، سوی سلیکی سینی ساوري، د دې څنګه چې خبره ختمه شو، د دې به څه کوي څه کوي، د دې به تپوس کی. او خپل وخت مه ضایع کوه په پالتو خبرو کې. دا بعضو هغه دا خبرونه چې نشر کوي دروغ ده، له پاسه به لیکلي او په پاکستانیانو پښتنو مسافرو باندې بل تندر، ته بس یې څه تندر پرې ولید چې وګوري سوچه دروغ یې لیکلي. زمونږ دی چې واوري یو بیا راشي وي ته په اخبار کې راغلي وې، اخبار کوم اخبار ته دی وي، دغه فیسبوک دا اخبار چې دا خو خپل تجارت کې، نو چې څه کوي هغه مخکې تحقیق کوي، دی هر څه به تپوس کی، د دې عمر بدنه تپوس کی، د دې وخت بدنه تپوس کی، تا وخت ضایع کو ناس وي خبره ختمه شوه، د دې هر څه به څه کیږي تپوس کی. مؤمن په پالتو کارونو کې ځان نه مصروفه کوي، مؤمن همیشه
یو فائدہ مند کار کی دی گئی، یا دا دنیا سر تعلق ساتی و یا دا آخرت سر، پا دنیا کی اولا فائدہ رکی یو کار طلب دنیا کی فائدہ رکی کوئی، او کدغنه یو کار طلب آخرت کی فائدہ رکی بیا غی کوئی. اللہ دا مؤمنان و شان ذکر کردے، والذین یبیتون لربیم سجدا وقیاما. اللہ مؤمنان آگا دی چاہوی خپل شپا دیسی تیری جی، یا پا سجدہ کی یا ولاری، اور زمانگا شپی ٹولی پا موبائلو کی تیری، زمانگا شپی اگر پا اسبوک او پا یوٹیوب کی تیری، دیر خلق دی درسون لنرازی وی مالا خوب رازی، او زا ستڑے ما، او چی درس کلتا کینی کلب خلوازی اگر میں بکی او کلب ڈڑی لگئی او کلب سکے او کلب سکے، خود دی فیس بوک تا جب تلائی کی پریوزی او دی واتس اپ تا یوٹیوب تا یو بجی شی دوی شی دری شی منزد نیجدی او دی شی لگ سابت بیار پاسی چی کلتا مزدوری ٹیم شی بیار لار شی دا سر دا وینا چی زنا موبایل نگور ما مالا خوب رازی ولا لازم که دا وی او وقتی بیار سیئی خود چی دین خبر شی دی بیار وی مالا خوب رازی. سلورم نصیحت، سلورم نصیحت طول رونو او خویندو تا چی دا انٹرنیٹ پا استعمال اولو کی اسراف مکوی، دا عوامو دا مطلی چی اسراف پا سکی پا پیسو کی نا، اسراف پا ہر سکی رات لیش، اسراف پا خوراک کی مرازی لکو سی اسراف دیر خوراک کی دسی جلو کو اسراف یوکو، داشم پیسو کی داشم پا خبرو کی اسراف تی اسراف لگیه کرلا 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 داوز اسراف کی بسکی پا خبرو کی، نو داشم اسراف کول دا انٹرنیٹ پا استعمال اولو کی، استعمال کی انٹرنیٹ خود دمرا استعمال که سمرا جورتا ستا زورت تی زرد پا اللہ قسم خورم دی انٹرنیٹ زمانگ نا دا طاقت ختم کرده چی منگ پاسی و دو رکات منزو کو دی موبایلو دا قرآن دا تلاوت اغا وخ زمانگ نا غسته دی انٹرنیٹ دا درسون اغا وخ دا عبادتون اغا وخ اغا عرسی زمانگ نا غسته او صرف پا دغی کلی گئی او دم را استعمال دیر شوی ری چی پا گاڑی کی پا کور کی پا جماعت کی منزل برایش اقامت تا دو منٹ پاتی ری مدی جیب نو موبایل لو بشی وی گوری جدی کسی دیو سنه دی، یعنی دو منٹ دا اللہ پا کور کی احترامن دے انٹرنیٹ نیشی بنده ولی احترامن چیل اللہ احترامو کی دو منٹ نجی پتو تو لگی چلی اقامت تا دو منٹ اشتی نبس دا جیب نبدا موبایل لو باسی او بیو پا انٹرنیٹ کی گوتی لگی دو منٹ پاتی لا سوچت که دعاو گوانا کینا دو منٹ پاتی دا قرآن نیم مخ پا کیویلشی نیم مخ ہوا دو منٹ پاتی دی یو ذکرو کا سبحان اللہ و بحمد سبحان اللہ العظیم لا الہ الا اللہ استغفر اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ حسبی اللہ و نعم الوکیل او نور دیش از کا یو ذکرو کا خیر دیکھ دا دو منٹ دو مرہ مصروف پا دے پا انٹرنیٹ کے چی دا غزی کی ملے گی بیچی سلام ہو گر زی نو سلام علا گر زیولا نیو بیا موبایل تا دا پتا سوچ چیر دا خو پا جیب کرا قیدل او پا دے بس میسیج را گلی منگا بار بار دا میسیج گردی تا دے سخ خوش حالی ہو چی کل موبایل کلو کو بر را گلی مثال که لس میسیج تا تا را گلی یو لس را گلی سخ خوش حالی جی دا بگر سی او چا بس سوی لی او دا قرآن دا میسیج انا دک کتاب دا چا تا کلو نکو چا اللہ سوی دا اللہ طرف نرا گلی کنا دا اللہ کتاب چا او پا دی کچی کمی میسیجی دی اگر دا چا طرف نری ادا اللہ دا طرف نی چا تا دم کلو که پا شوق سرا چا اللہ سوی چا تا دا واتساپ و فیسبوک و دین شینو منو تا دمر خوشا لی چا با سوی لی سبی ویلو خو سب پالتو خبر بکڑی او که فائدہ من خبر کری نو دمر فائدہ من بنی چا غبر اللہ دا خبری نزیت فائدہ منی یا دا رسول سم دا خبری ذکر او کس دا علم نتا پوسو کو مطا اس تمخ کم دا خبر بیان کرو وی تاسو با دا دی قرآن سر سنگ محبت کو سمر محبت با یعنی پخانی خلق چکم اگو تی لند خبر بتو کما وی سنگ محبت چستا سو دی انٹرنیٹ و موبائل سر دی دقشان زمین دا قرآن سر سار چی با زمین استرگی کولاو شوی
نو موږ به سوچ کوو چې قرآن به څنګه راخلو. د شپې چې ویده کېدو نو موږ به قرآن یو څو مخه ووینو بیا به ویده شو. هر ځای کې به موږ کوشش کوو چې قرآن ووایو. چېرته یو ځای ته به ورولو انتظار به م کوو خبره اوږده ده نو څه به م راواغستو؟ قرآن به م راواغستو. او نن سبا چې موږ ویده کېږو نو اول هغه موبایل ښه واړو راواړو ښه واړو دوه درې ګنټې بیا چې سهار څنګه را پاسي سترګې له کولو شوي نه اوسه روالي موبایل بیا روالي. دا کس په نقصان کې دی او په نمونو نقصان کې پروت دی. دین عزت حیا دا خو دې تلي تلي وي خو سترګې نظر خرابېده دماغ کمزوري کېده. دا دماغو کمزوري کوي او دا یو سړی دا چې ډېرې استعمالي او ډېرو ته ګوري سړي نه لیونی هم جوړوي او ستا به د ګناه طرف ته سوچ د دې انټرنیټ د لاسه ځي په مخې ته ګوري په مخ ګوره ګناه طرف ته به دې سوچ د دې نه علاوه دا نقصان واوره د ښځو د خاوند رشته کمزورې شي ځکه چې یو بل له وخه نشي ورکولی د بچو او د پلار رشته کمزورې شي ضرور او ضرور د ملګرو رشتہ کمزوري ته بیٹک کینې سه مجلس کی هر یو سړی به دا موبایل برغه سدی کې وګوتی وي هدي ته ګوري چې مشر دی عالم دی سپینګری دی ملګری دی ماشوم دی خزمی دی دې ته ګوري هدي نیر تل سغار ست به برباد شو. دا دومره خطرناک شی دی چې کله د شریعت په حدودو کې استعمال نکي. ګوره رشتې دې تل سه تباه شو اوس یو سړی د هغه ښځه ده ساده مسلمانه ده غټې غټې کپړې استعمالوي په ډېر قصو نه پوهېږي دا انټرنیټ چې دی ګوري په دې کې دا فحش تصویران او فلمونه د خپلې ښځې نه زړه هغه تور شو چې زما داسې ښځه په کار ده لکه څنګه چې دا ده په دې تصویر کې په دې ویډیو کې نو دی اوس کوشش به کوي چې داسې قسمه ښځه پیدا کړي د دې لپاره کله نه کله په زینا کې واقع شي او خپله ښځه چې هغه په ده باندې مینه ده ځان ورته خاوري کوي ځان پرې قربانوي هغه د بدي شي د دې د لاسه ځکه چې هغه د پلاني ډمې په شان نه ده. دغه شان ښځې چې د هغوی سره موبایل وي په کورونو کې د جنکو سره د خپل هغه خاوند چې هغه ساده مسلمان دی د الله بندګي کې ورزق ګټي او په ډېرو قصو نه پوهېږي هغه د دې ښځې بدي شو. ولې بدي شو؟ ځکه چې دی په دې انټرنیټ کې دغه ډمان دغه هلکان چې هغه براینا ملکان دي او په ځان یې ناشنا ناشنا چلونه کړي دا وایي زما د خاوند ولې داسې نه کوي. د خاوند نه زړه څه شو؟ تور شو. نو که داسې سړي ته طاقت ورته میلاو شو نو دې سړي سره پټ لېڼ هم جوړوي خو که چېرته لار ورته صفا شي. دا برکت دی د انټرنیټ چې کله غلط استعمال شي. نو انټرنیټ استعمال که خو اسراف پکې مه کوه. زه داسې کسان پیژنم شخصي چې په کور کې هلته په کلي کې خرچې ته ضرورت دی د دې سره پیسې نشتی صحیح د مزدوري نشتی کار نشتی خو د دې انټرنیټ لپاره قرضې او دې ته کاډونه اچي چې دا بند نشي. که زما ماشوم وږې پاتې شي خبره نه خو چې انټرنیټ هغه بند نشي. د دې لپاره که ته ورته وایې چې یو غریب راغلی پنځه ریاله به ټول له جمع کړو راځي هر یو کس پنځه ریاله وبسئ نو ډېر به پکې بیا ویني چې د تندې تریو شي او رنګ یې تور شي. ځانله موږ غریبانان او دې انټرنیټ باندې ورشه دې مارکیټ ته په کوم ځای کې چې دې انټرنیټ ته کاډونه خرڅېږي ته رش وینه هلته هر سړي د دغه چغې دغه اواز یې مال راکه مال راکه او کور کې به ورسره خرچم نه د دلیل له بدې باندې چې د انټرنیټ موږ یو ناشنا ځای ته ورسولو. پنځم نصیحت په دې انټرنیټ کې ډېر دیسی خلک دي او ډېر دیسی پانی او ویب سایټ دي چې پای کې د جواریانې موریانې کی او تاسو یې خپل نوم ولیکا او دې کې واچو ستا به پنځه لکه ډالر راوخیږي. د پنځه لکه ډالر خو لوی شی دی نو خو نوم ورواچو ولیکه ولیکه ورواچو هغې ته دا څه دی دا جواری ده دا حرام دی. دا شم په دې انټرنیټ کې چې دا د دغه نمبرې خرڅېږي
نمبر خرسی پسو مثال کتا تو دا پر ڈالر بانی خرسی پر ڈالر بانی دا نمبر والا او کیدیش استا دو ملیون یو ملیون لس لاک شل لاک ڈالر بجی رو خیج ادو یو ڈالر دا خبر دا یو دا دو ندا خبر دا دا چی دا جواری دا حرام دا لس عطر حرام کرد نو دی قسم کارون نزان ساتی خدا میسیج چی رازی با دی موبایل و پنیر بانی دری مبارک شو استا ستا پنزوس لاک ڈالر رو خطو اسٹریلیا کی او پا دا یو سم یو ناشنا خوشحالی پی رہش بیارا بی تمہ بی تال تو ساتی او دا میسیج لیگی او تیتا دا ڈک کاؤ دا ڈک کاؤ دیسی ولی کاؤ دا ولی دا پیسی چوی منتا درانو نو دیر پار دو زریال تا پا دی اکاونٹ مائی را ولی دو زریال پی دو زریال نیم خلاس کی دا حیاء دا ایمان نیم خلاس کی جسے پہ گڑی رہی تھی او پھر ماں دا ٹیلی پون ناکہ دا پاکستان نا اویز موبائلی کمپنی والا خبری کو موبائلی یو سیم موبائلی دیکھا نا پا وقت ماں سے یو سیمو آگا دا موبائلی سیمو ویچ موبائلی کمپنی والا مکتاثر خبری کو دا کراچی نا نظمہ پزلے کی پٹکے پر ہوتا یہ رڑا کوئی اولی زکی چھ دا موبائلی کمپنی خلتا پا سعودی عرب کی دا خود اچھا چھے دا خبر کولا دا اگر دماغ بنشی ہوئی دوم رقم قلی خبر خوبی سامو برابر جوڑا ککن خانماتو میں خزمت ویستا پنزوز در ایل را خطری دی مبارک شا او تا دیسی کارو کا چھے دا بینک اکاونٹ و پلانیش و پلانیش و پلانیش در اول اما وہ خاندل ما توی چھے تخاندی دا دی دو وجی کی دیش یا خوی تا دیر غریبی اول پر دی پنزوز در دا ٹک جس دا خوشحالی نو تو اتخاد دے او یا دیر مالدارے دا پنزوز زرہ تڑی سے معمولی خکارش انہوں سے کپوری خان دے موتی میں خبر دیسی رہ چیز زین غوارم ما تا وی لکا نی غواری سوالو بیدا نوی چیز ماغ پیسی نوی نمی دی پکار بلی دویم پیروی وی منگ بگوری زی موار نیو پنزوز زر ریال دی مای که پنزوز لکمی نمی دی پکار دیر دری سلو پیری دغا اوکو تدا چلو کو دغا چلو کو دا تا پا دیر قسم خبرو نزان ساتی دا طولی ڈاکی دی اکثر جواریانی دی حرام کارو نی نو پا دیر قسم قسو کے گوتی مواحی شپگم نشیحت آغا دادے چی انٹرنیت استعمال ہوا خو پا انسانانو پوری خندہ مکوا پا علماءو پوری مخندہ مزاق مکوا دا چاپا تشویر پوری ٹوغی مکاوا نن سبا عام خلق اپری دی علماء دا تشویروں سر حصہ سکری دا مولانا فضل رحمان سب تشویر بے دیو جنی سر لگو لی او مولانا سب دی جنی سر والا لی اجی تو گوری دا تشویر دی سر یو کڑی دا پلانی سب تشویر تو گوری اگر دا چلکے پلانی سب دا زمان دین ندی علماء خو علماء دی دی عام انسانانو پوری بم دی سنا خان دی دیو اہم نصیحت دی زرد کوئی نتا اس تکوام چی دی تصویرانو دا خانداؤ پا مسلمانو پوری خانداؤ مسلمانو متنگوی انٹرنیت استعمالو و دا اگر مطلب دانے چی تا مسلمانان تنگی یو نصیحت اگر طولو تا دار خوان دورونو تا چی پا غٹو خبرو کی گوتی موا پا انٹرنیت کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی سیأتی علی الناس سنوات خداعات یصدق فیها الكاذب ویکذب فیها الصادق ویؤتمن فیها الخائن ویخون فیها الامین ویدیسی وقت برایش قیامت تنیجدی چی سوک رشتیا ہوئی اگر تب خلق دروغ جن ہوئی سوک چی دروغ ہوئی اگر تب خلق سوئی رشتی نہیں بہتا ہوئی امانتگر انسان تب خلق خیانتگر ہوئی و خیانتگر تب سوئی امانتگر ہوئی وینطق فیها روی بدا روی بدا با پکی خبری کئی صحاب کرام رسول روی بدا سوئی شیئی او دا سوک دے اگر رسول سمتی الرجل التافه یتکلم فی امر العام قمقل سڑے پالتو سڑے دا امت پا عام و پا غٹو خبرو کی بگوتی ہوئی حالانکہ سڑے با دی حق دار نیچے با دی کی گوتی ہوئے
نتا سودی سے کارو کی چرا غٹو خبرو نزان سیٹ تساتی سیاست کی دارالو دارالو پردوئے کتب کی سوئے سپایدہ کی دیشی نقصان ہوشی دا نقصان احتمال شتی پایدہ ہو دا زرن ہو باس پایدہ سپایدہ ہوشی میں دا باز کسان لیگی بدی سیاستو کی بخبری کی او دا غیر پار بمندی ہوئی او دا غیر پار بخپل وقتون زائی کی پا دی قیسو کی گوتی موائی دا پریدی چی سوک پکی ککڑ دے سوک پکی لگیا دا غیر پکی لگیای تا دیسی او کارو که چی تا تا فائده میلاوش دیسی او کارو که چی امت تا تا فائده میلاوش مسلمانان تا فائده میلاوش نا پا دی پالتو کارو نو که گوتی موائی دا امت پا عام و مسلو که خبری مکوی دا غیر بعد یو نصیحت اگه داده چی دا انٹرنیٹ استعمال اول خو لازم دی ما خو لکسات مخ که چی دین بچ که دی نیشت خو تی استعمال که دا دین دا پارا زرد پا اللہ قسم خورم چی سمر خلکو تا فائده رسی دلی که تا سو بحیران شد ما سر لکسات مخ که دا ما خام منزن ما خام بانگ نه یو سو منتا مخ که یو کس رابطه اکڑه او دا دیر زینو نه دیر زینو که کوشش کرده زما دا نمبر ننو تا ملاو شنو ما تا پرون ابرزم سا کسان ویلو ویدیش یو کس تا نمبر غواری نمبر ولا ما غوته ما ورکی نن رابطه اکڑه ما سر سنگه خبری شروع کرده ناغا پا جراش ما تی مرور مشکل سده مسئله سده وی زما یو واقعی ده قصه ده ویکم ما ویک خلنده و کمه وی قصه داده چه ده زمکی پا ده مخ دیسی گناه نشتی چه غمانه کردی وز خمال داره ما زینا شراب نشه تماشه جواری ده خواست گپ کاری دو مات نو ما با انترنت که پیلمونه کتو نیورز می ده پیلمونه عراول نو پاگی که پا دی منز که استا دا تفسیر درس راگه نو دا چی کل ما دا ویڈوگان الولی نوی حیا را لاسی دا اللہ نا چی دا با که منز که تفسیر درس آسی تخوولگو جو تک دا ویس اما ولگو او اغیر دیسی زمان پا دی غگونی سی درون درونو نو دیر پا مشکل سر او سو منتا اگر ما پورکلو بیامی پریخو دو بیامی خپل کار شورو که بل روزوی آغا خبری زمان با دی غوگونو کی دیسی لگی آغا آوازی را تو ما چرا شنن با بل در سگور بل خلک سات لگ بیا بل لک سات او دیسی رو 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 نا آغا ما تی دووی چی آغا طول گناون ما پری خودی ری پینزا وقت موز اللہ تا روجو نا دا غید لیس آغا پا جلا شد دا واقع نن ما تا بیان کر نو دیسی سو که چی تا تا پی دینی فائده در ورسی اسی خوم استعماله بی خد دینی فائده تا سنگ در رسی آغا ویب سایتی گورا آغا مصفحی گورا چی آغی که دینی بیانو نی او پا آغی که درسو نی پا آغی که دینی کتابو نی آغا گورا دا واتساب تیتا سرا دا تدیسی کولیشی چی تب دیکی او گروپ مجموعه جوڑا که کم بیان تا ترازی کم نصیحت تا ترازی آغا دی مسلمانانو تمخ که نشر کوا سوال به تب قبر کی پروتی او دغه بیان چې چوری دل د اپ عمل کوي نور ته خې نور ته خې د ټول سلسله په تاسو در روانه فیسبوک چلے بلشي چلے هغه کی یو ائی ڈی یو پانه جوړه کا او د دین اسلام خدمت پکې کوا ناشنا خدمت سره به دیږي کولی شي ککې یاله او کې را دی نو د استعمال کی د دین په خدمت کې دین نشر کی تفسیر یو آیت ته ووریدو نشریکا حدیث تی ووریدو نشریکا لکن نن منگ اسی مثال نن منگ پا دی درس کی دغا حدیث ہوئی کم یو چی نیکیانی بیسی دا غرون و امری او با اللہ ختمی دا سد الاس دا غید الاس دا سمر ناشنا حدیث چی دا تولیک او نشریک سمر خلکو تا با دین فائدہ ورسی دا غشان یو نصیحت آغا دادی چی دا بلچا پنوم بانی صفحہ چلول او ایڈی چلول دا حرام دی او دا دوکہ دا الا دا چیز سڑے چیز دے علم پنوم بانی یو ایڈی او صفحہ چلی او خلکو تووی چی گرے دا پلانی ندا
ومن پدی باندې دینی نشریات کو نو اس خبر نه یا عالم مړل نو چې مړل ټول د پته چې مړل دغه نه خدا غین علاوه لکه نن سبا دا ولیاذ بالله باز لکان سی چل کی د جنکو په نومي ایډی کول او کړی صفحه کول او کړی نه دغه په دغه طریقه باندې به د جنکو سره رابطه جوړی او به نورې جنکی معلومی ولیاذ بالله او کله کله چې سړی غوسه شي نو زما خو په خپله د خولې نه دا خیری وخي چې یا الله کوم چې زن په زور جنۍ کوي نو ته په رښتیا جنۍ کې چې دې ته پته ولګي دا دوکې د یو کس په نوم باندې تا خو دی دغه جوړ کو آیډي او فیسبوک خو ده ته څومره غټ نقصان جوړېدی شي د دې نه ته دې نه خبر نه یې څومره بدنامي ولې ته جوړې څومره نقصان هغه ته رسي نو دا یو نصیحت یو نصیحت هغه دا دی د ځان نه عالم او مفتي مه جوړوه چې د هر چا سره دینی بحثونه کوي او فتوی لګي د دې فیسبوک مولیان ډېر شوي دي ما ته یو کس یو حدیث راولګو یو ورځ وي دا حدیث په پلاني کتاب کې شته او که نه ما یې نه دا په بل کتاب کې دی وي دا په کوم کتاب کې ما دا د فیسبوک حدیث دی دا د فیسبوک حدیث دی نو دا شان د فیسبوک مولیان هم ډېر زیات دي په دې غټو غټو علماو به جرحه کوي په کور کې به ناسي ته په داسې پناه یم او د الله نه نه هېرېږي د غټو علماو باندې به ردونه کوي د دین په غټو مسلو کې به ګوتې وایي هلته مونږ کې مشکل دی چې دا بل هم تحقیق نه کوي چې دا څوک لګي دی خو هغه ورته چې بې خبرې کوي هغه ورته مفتي صاحب وایي د ښه سینه راوباسي وي مفتي صاحب راته هم وایي نو بیا ځان په امام بخاري باندې نه ورکوي او ځان بیا په شیخ الاسلام ابن تیمیه باندې نه ورکوي ځان ورته دومره غټ ښکاري چې ما ته هم یو څو کسان مفتي صاحب وایي ما ته هم یو څو کسان مولوي صاحب وایي د الله نه یېره پکار ده دینی مسله کې چېرته بیانې بیان یې کړه وایما د پلاني کتاب نه دا مسله تاسو بیان کړه یا موږ د علماو نه اورېدلي دي دیسی دیسی بیان شوي دا په دلیل خبره وایي زه خپل عالم وای نه نو دته چې بیا څومره دغه کوي نه دې مفتي صاحب وته مولانا صاحب وته شیخ صاحب وته یو دې خبر تکبر کې راځي او دا نقصان دی نو نصیحت زما دا دی چې دینی مسلو کې د ځان نه ګوتې هغه مه وایي او مه فتوی ورکوئ دغه شان یو اهم نصیحت مسلمانانو بې عزتي مه کوه چېرته یو مسلمان ستا د لاسه بې عزته نه شي ګوره چېرته د چا د راز خبرې نشر نه کړي چېرته د چا د کور مسله نشر نه کړي او څوک ونه شرمه ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث کوي وې څوک چې د مسلمانانو په عزت پورې خطې دی او مسلمان په عزت پورې خطې او بي عزت کوي او داغه پرده اوچتي رب العالمین د دنه د کور کې دنه دی نه سي الته الله پرده اوچتي کې په دنیا او په آخرت کې و شرمای چې ته مسلمانانو نه پرده اوچتي نه کی چې ته څوک ونه شرمې چې ته چا راز خبره ته معلومه هغه ونه کی یو اهم نصیحت هغه ده دی چې تصویران په مخه ويسته او په هر ځای کې ويسته او دغه نشر کول د غلطه طریقه او دا ناروا کار چې زه په ځای ناشې په تصویر موږ ډوډۍ ته ناشې یو جی او موږ اوس په ایرپورټ کې ولاړ یو جی او موږ اوس په ګاډي کې ناشې او موږ چې کار په ځای کې ولاړ یو او موږ سره پلان ناشې ډوډۍ ته ناشې او موږ دا چه په کړې چا سوک سوک وي سکی نه ماشومان خبري درو شړی دا کوي زه اکثر د ملګرو ته زم صرف دغه پاتې ده چې د سما ته وکړو بیا غیر تصویر وبس چې دا ما د سما ته کړې الله نه یې په کار ځکه چې د خوب تصویر نشر شو د ډوډۍ هغه نشر شو د مزدوري هغه نشر شو د منځه هغه نشر شو د عمرې هغه نشر شو د دعا هغه نشر شو د قران د تلاوت هغه نشر شو درس ته ناستې هغه نشر شو هغه هر څه نشر شو نو پاتې شي دي خدامې لور ده او دامې تر دي او دامې پلار دي او دامې ورور دي او دامې بچي دي یعنی ځان د بعضو خلکو په شرمونو وشرمو د انټرنیټ ته لاس د کور رازونه ابدې ښکاره کېږي مخکې ورځو کې مې یو ولیدو د واده د شپې د کمرې هغه تصویران د زما کټ ته د پلان پلان
حیران شوم چې دی اوس دې قمقل ته وګوره ځان یې به شرمونو شرمو دروند سړی خو چا ته پردي سړي ته د خپل کور هغه چت نه ښایي دن نه چې دا زما کور چت ته راشي وینه دی کمره نه ښایي یې خپل کور هم پرده کوي دن نه او دې د کمرې ته سوران شایع کوي دا خو لا زمونږ د پښتانه ډېر ښه دي یعنی د نورو قومونو والا د ښې سره په خوا کې ناست وي جي دا زما ښځه مونږ ته دعاګانې کوي نور خلک چې ویني اوس خوښه یې شوه نو چې خوښه یې شوه اوس به کوشش کوي چې د دې ښځې سره رابطه جوړه کړي نو تصویران نشر کول بې فایدې د حرام او ناروا کار دی او د دین ځان لرې ساتي ښه سبحان الله بې تصویران نشر کول د عمرې او د عبادت دا خو ناشنا خبره ده بیا نو دی به لاس به داسې نیولي بل ته وي تصویر وباس لاس به داسې نیولي او بیا دا بس داسې کسان دي مشهور هغوی د لاسونه داسې نیولي په جانماز به ناشي نو چې بیا ته څه خبر وکړو هغوی دی پلانې ابل اوس وي دعا ته ناشو څومره دیندار دی په جانماز ناشو وایي دیندار سړی چې پته هم نه لګي چې کوم ځای کې جانماز به ناسته په کوم ځای کې نه ناست نیکان خلک خپل عبادتونه پټي چا ته وایي نه چې زه دا کوم او دغه کوم ښه روان به دا مال خندا هم راولي غوسه رالم راولي ځکه نه کله وینم طواف به کوي که نه موبایل به ځان ته داسې نه وي لکه ځان به ننګار کړی چې لکه ماته پته نه شي خو ستا د موبایل نه نشر کېږي که نه که ته ځان ډېر هم ننګار کړې خو مونږ ته خو دا پته لګي چې ته اوس نشر کې نه دا به یې ځان ته نیولی روان به او روان لکه د دې په ځای دعاګانې ووایه اذکار وکړه د رب العالمین د کور نه تاویږي او ته موبایل له هغه سې کیمره دې لګولی ده حجي رسول ته به داسې نږدې شوی ملګري ته وایي تصویر وباسه دا کوم عبادتونه دی دا عبادت دی ها بیا داسې ملکه د دغه تصویر سره چې دعا کوي چې الله دا عمره قبوله کړي داسې ملکه سړی ولي وجه دا ده چې تا دا عمره د الله دپاره نه ده کړې نو بیا سل خلکو ته وایي چې دعا وغواړي چې الله یې قبوله کړي دا خو به تا الله ویلې چې تا دا کړې د الله دپاره نو تا خو کړې د خلکو دپاره چې تصویران ویني نو اوس دې خلکو ته داسې ووایه وایي ستاسو دپاره مې کړې ده او اوس دا تصویر ښه نشر کوي ما کړې م دې دپاره چې زه مشهور شم او خلک ما ویني چې د عبادتونه کوي دا د بی شرمی حد دی او د بی دینی حد دی چې سړی د الله په کور کې ناسي عبادتونه کوي او بناوټي عبادت داسې لاسونه بینو بناوټي دوکه چاله دوکه ورکي د انسانه خو به دوکه کې غرب العالمین له بس دوکه ورکي د صحیح دی ونیو سړی به دا ووایي چې ده ته پته نه وه چا دې تصویر ویشتی دی خو هغه ډېر لږ کېدی شي خو الله له بس جواب ورکي الله خو علیم بذات الصدور دی نو دا یو اهمه فائدہ او اهم نصیحت چې دیسی د پالتو تصویران د منه شرکوي یو د ګناه په کار کې واقع کیږي او دویم د دې لاس انسان سپک شي بې عزت شي دا قسمه خبرې د نشر کول نه په کار دغه شان یو نصیحت هغه ټولو ته داري چې ستا د ښځې او ستا د بچو او ستا د مور پلار او ستا د خاوند او استاد مشرانو که شرو به تا باندې حق دی نو چېرته د انټرنیټ د لاسه د هغوی هغه حق ده نه ضایع نه شي هغوی له ټیم ورکول بلکې ستا د دې بدن هم به تا باندې حق دی لکه کله عبدالله بن عمر رضی الله عنهما چې راغی په رسول صلی الله علیه وسلم او زه به روجه نیسم یو ورځ روجه او یو ورځ بوز اخو دا وي زه به ټول عمر له نیسم بیا رسول صلی الله علیه وسلم دغې ته تیار کړو نو په اخره کې ورته بیا رسول صلی الله علیه وسلم وی عبدالله ولنفسك عليك حق استاد بدنو پتا باندې حق دې بدنو خیال ساته یعنی په عبادت کې او ته رسول الله صلی الله علیه وسلم بدن خیال ساته نو په انټرنیټ استعمالولو کې بدی کې بدن خیال نه ساتي استاد بدن تم ضرورت ته چې دې په آرام شي دې په سکون شي او لته نه ورکی دغه شان یو نصیحت هغه ټولو ته دی چې مونږ او مونږ د دې انټرنیټ او د دې شینو د لاسه چرته مونږ نه پاتې نشي چرته موز دنه پاتې نه شي ګوره ډیرو خلکو موزن به بانګ وي دې ناسي په دغه کې ګوتې وي لګ نور لګ نور او لګ نور په لګ نور کې تلته موز شي هغه ته ځای شي الله سبحانه وتعالى
د مؤمنانو صفت کړی د سړی وته ویلی دی سړی الله سوی رجال رجال الله وی سړی دی چې الله وته سړی وی خدا به سوکی کنه په دې سړو کی صفت سره رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة الله إذا ديسي سليدي چه دا دوی تجارتونا دا دوی نمونزونا نخرابي د دوی نه الله ذکر نه خرابوي د دوی نه د زکات ورکول د تنيري نو تجارت کوي خو تجارت د دوی په کنټرول کې دی دوی د تجارت په کنټرول کې نه وي خولي دوی دا چل کوي الله سوي يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والابصار الله ويریږي دا غورز نه چې په غورز باندې د سترګې کګي وږي شي او دا زونه او دا عمرې تر ورس دوی دا غورز نه یریږي نو ځکه د دین په مخ کې دوی ته نه تجارت ټینګي او نه وته د دنیا سره محبت ټینګي او هیڅ هم دوی مخې ته نه راشي چې سړی د جوال د لاسه د موبایل د لاسه د واتس اپ او د فیسبوک او د یوټیوب د لاسه منځونه دي پاتې کی دې په کومه درجه کې شو نو متا شتورو ته د نصیحت ته چې استعمال کې انټرنیټ خو شریعت په حدودو کې دنه او په دې سیسه کې استعمال کې چې تا ته تی فائدې ملاوي نقصان ته ملاو نش او کوشش وکړي چې علم پکې ډیر کړي د علم د ډیرولو د غوړه خولي موقع الحمدلله په دې انټرنیټ باندې د حق پرس علماء او بیانونه درسونه کتابونه دشتي نو ته پکې درس اوره یو کتاب ګوره یو بیان اوره چې تاسو فائدہ درورش او الله سبحانه وتعالى هم د دې مبارکي سوي د دې نیک اعمال مبارک مخکې الله سبحانه وتعالى د دنیا تذکرہ کړي المال والبنون زينة الحياة الدنيا الله ما لو زامن نو بچی د دنیا خایسته او فتنه په دې باندې چې دوکنه شي اصل شي سره والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا والباقيات الصالحات الله باقي پاتشي نيك عمل چې کم دي دغه اصل شي دي اصل دا استاد دین دي کوشش کو چې دین ته به ترقی وشي علم به زده کې بیانونه په ووري درسونه په ووري الله سبحانه وتعالى موږ له توفیق راکړي په دې نصیحتونو باندې عمل کولو اگر که نصیحتونه د انټرنیټ مبارک هغه ډېر زیات خدای اوسو اهم نقاط چې زمونږ پښتانه ورته ضرورت لري او موږ به کوشش کوو چې سو پورې په دې ژوند کې سایي چې د عوامو ته هغه سو خیو چې دوی ته د فائدې رسي او دا هغه څه نه منه کو چې دوی ته نقصان رسي نو زه چې کلم زما خپل ځاني د عادت ته چې کلم په قوم کې بری خپل پښتنو کې خبره وینم نو باغې باندې یو بیان یو درس دا ته لازم کوم چې دې پته ولګي چې موږ څه کوو سنه کوو کو زه پیزان غلې کوم بل پیزان غلې کوم بل پیزان غلې کی نو زمنګ دشمن کم چې زمنګ سره جنگ کوي کم یو جنگ د دماغ او د فکر او د سوچ هغه به بری خپل هدف کې شي اب کامیاب شي خو موږ به دشمن نه پریدو کامیاب ایت دا راوست دا شین راوست دي دشمنانو د دین د کمزوري کولو لپاره دي او دې لپاره چې مسلمانانو ته نقصان ورسي موږ به ان شاء الله د دین د عزت لپاره استعمالو موږ به استعمالو دې لپاره چې د مسلمانانو الله خې عزت ورکي موږ به دې لپاره استعمالو او دې خبره هغه په سوچ کې مچولي چې را موږ کول څه او د هوښو څه نو الله سبحانه وتعالى دې موږ ټول دا کارون لري ساتي چې هغه د ګنا کارونه او الله سبحانه وتعالى دې مونږه د دې پټو ګناهونو خصوصا بچ ساتي الله سبحانه وتعالى مونږ له توفیق راکړي چې مونږ د انټرنیټ او د موبایل د پاره څه کې استعمال کوو چې بس باندې الله سبحانه وتعالى راضي کی الله سبحانه وتعالى دې مونږ له توفیق راکړي چې مونږ د دې
امت اسلامی عزت خڑی رکو اللہ سبحانہ وتعالی مل توفیق را کی چمنگ دے اسلام و دے مسلمانان و خدمت کو هذا والله اعلم وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.